زمارونو وزغلی شي اسو خبره پختو کې دوه کما تاسو د پونې راواله سره د خیبر پختونخوا د حکومت تاسو د پارس کارونه کول غواړي تاسو سره سوچ د خیبر پختونخوا د حکومت تاسو د پارا اولنې خبره خدا دا چې هیډ کارت کم چې د ټول خیبر پختونخوا خلکو ته میلاو شوی دی د سیاحت فری سهولیات دا په پاکستان نه د خیبر پختونخوا د صوبې نه علاوه اوس پنجاب شروع کړی دی هغه تھرټي د دوو ډیویژنونو سټارټ اخیستی دی دا په پوره دنیا کې داسې پروګرام نشته او انشاءالله اوس زما دا کوشش دی چې زما دا اورسي زورونه دي چې دا پکې شامل د دې پسې زه تاسو دپاره ایجوکیشن کارډ راوړم چې کوم غریب او عام سړی دی او د هغه بچې د هغه رول په غټ انسټیټیوشن کې یا په یونیورسٹی کې په پوره ملک کې سبق نشي ویلی هغه ایجوکیشن کارډ به د هغه سره د هغه فیس د هغه څه به انشاءالله فری ده. زه خپلو زمیندارانو وروڼو له اګریکلچر کارډ راوړم چې په کوم کې به هغو د غنم سرې مرې دا باغونو دپاره دا بوټي لګول پودې ورکول دوایانې هغو ته میلاوې ده انشاءالله دا به ورته په ډېر کم قیمت باندې میلاوې دي انشاءالله. د هغې نه وروسته زه یو بل د غریبانانو دپاره راشن کارډ تاسو ته پاره وړم چې کم از کم په دې ګرانۍ کې د غریب سړي په کور کې د هغه د میاشتې راشن هغه ته بالکل فری میلاو شي. لس ارب روپۍ زه د خیبر بینک نه هغه خلکو ته به قرضې ورکوو چې د چا په کووډ 19 کې سکولونه سفر شوي د چا دوکانونه کاروبارونه سفر شوي څوک زمیندار خراب شوی دا به انشاءالله هغو ته بغیر سوده قرض ورکوو انشاءالله. ولې دې نه علاوه د دې پوره دا څومره دغه چې دي دا ډیولپمنټل کارونه چې دي په دې ایډی پی کې د ضلع پونیر دپاره د 2 ارب روپو سکیمونه شامل دي. او زه دا ووایم چې دا ټول کارونه به په خیبر پختونخوا کې انشاءالله یکسا کیږي. دا زما ستاسو سره لوز دی. دلته د ګیس خبره وشوه د پونیر دپاره 1 ارب روپۍ ورته د صوبې دپاره ستاسو دپاره قربان. د دې نه علاوه هسپتالونه اپګریډیشن روان دی سکولونه اپګریډیشن روان دی دومره لیست راکو ما دا لیستونه دوته نه شم ویلی دا دوته په خپله پته لګي دا به دوته په خپله معلوم دي. د بجلی خبره وشوه د بجلی خبره وشوه خبره واورئ دلته خبره وکړم په بجلی کې مسله شته انشاءالله په پیسکو کې به پرایم منسټر ما سره لوس کړی دی انشاءالله 20 ارب روپۍ پکې وراچي او د دې بجلی د مسلې به عمل کیږي. او په پونیر کې پرویز خټک صاحب راغلی او زه د ریجن پرزیډنټ وم د 100 کروڑ روپو د بجلی اعلان یې راته کړی او زه د 1.5 کروڑ روپو اعلان کوم. کم سکیمونه چې شامل دي د بجلی په مد کې باچا وایي چې هلته پراتی دي په دفتر کې انشاءالله هغه به زه پای باندې کار وکړم او په دې حکومت کې به دننه دننه به انشاءالله کار شروع کړم. او دا ټول نه غټه خبره څنګه چې په دې حکیم وې د ګیس خبره مې ته وکړه لکه ته کوم نومې ګړی کو کوڼ خو نه وې هیښې هیښه ګوره د دغه خبره مې ته وکړه د سوات د شانګلې او د بونیر خبره په دې حکیم وکړه چې دا ړونه بالکل اوس وکړونه دي دا جدا نه دي چې یو سړی وایي دا یو بل جدا شوي دي دا د ټول د یو لاس ګوتې دي دا جدا نه دي. نو انشاءالله دلته ریاض خان یو کوشش کړی او د ټنل د فراغه مو منظور کړی دی نو سوات ته به تاسو انشاءالله د کړاکړ بجای ډاری بجای انشاءالله وړل شي. د ایکسپرس وی خبر اوښوا د ایکسپرس وی خبر اوښوا انشاءالله بونیر به د ایکسپرس وی سره خامخا کنکټ کیږي انشاءالله. دا نور هو وړه وړه شوزونه دي سکول او کالج او دا خو پکې اسي کانی کانی والا کارونه دي دا به کیږي انشاءالله. دا زه زموږ سره دلته په دې اجتماع کې مرګري شامل شو پاټې کې شاد علي خان دی او سید انور صاحب دی
او سره د خاندانونو سره د ملګرو مو سره شامل شو. هغه ورځ باندې دلته محمد پاچا ناسته، جاوید ناظم ناسته، دم بلاشی مرګلی راغلی و، دا ما سره هلته موت ټوپۍ په سر کړی وې. دې ټول ملګرو ته زه د زه د تن نه په پاکستان تحریک انصاف کې په شمولیت هرکلی ویم، او انشاءالله د دو مرسته به موږ سره وي، او 2023 په ټول د کپتان انشاءالله په پاکستان به د کپتان انشاءالله ولدي. پاچا پکې خبر وکړه چې دلته ظفر بس کا بس کا بس کا دا پاچا دلته، او شاید هم خبر وکړه چې دلته 400 کنال ځمکه ده د سرکار. هغې باندې به انشاءالله غریبانو دپاره کم سي د پرایم منسټر سسته هاوسنګ سکیم دی ومر لې انشاءالله هغه زه اعلان کوم، دا ځمکه به زه پاکې شامله کړم انشاءالله. او بله خبره واورئ، کوشش پکاو چې کوم حلقہ مونږ بیلل چې هلته د تحصیل ناظمان ټول مونږ وګټو، او ان شاء الله دا ټول ملک د دې چنډې ان شاء الله ټکېدو والا دی، او د عمران خان په مشرۍ کې ان شاء الله ولدي. دا پې کې 22 مرګري دلته راغلي دي، نو د دوه روډونه ما شامل کړي دي. دلته زه د 30 کروڑ روپو د پیکیج هم اعلان کوم ان شاء الله، د دوه پالکې کې باغ پیسې لګي ان شاء الله ولدي. او دین علاوه آخرنی خبره، دا موین پاچا دلته ناسته مخامخ، او اردو کې متل دی، د پښتو کہاوت داسې دی چې هغه سهار ورک شوی چې ماښام کور ته راشي نو هغه ورک نه وي. نو موین پاچا زموږ ورک شوی ورونو اوس ماښام کور ته راغلی دی، په پاټۍ کې واپس شامل دی، ټول شامل دلته. او دلته زما د حلقے ٹائیگران دلته راغلی، ظفر دے، شافات ولاړ دے، زما بل ورور ولاړ دے دلته، دلته راغلی ولاړ دے. تم شکریہ ادا کوم. آخر کې یو جان مننه ز